زه د مردان په اسلامباد کې مې دیش کال وشو په مردان کې د مو باندې کور والا مې شوګر دی بیماریانې دي او بچه مې دا د هغې معده خرابه ده او دارو او ګولې نه پوره کیږي په مزدورۍ باندې کار نه کیږي منډه وو خو هغه شی پوره کیږي نه کرایانو کورونو کې پاتې کیږو کرایه نه پوره کیږي اوبه د بیری هم نه پوره کیږي بل هم نه پوره کیږي ټول عمر مې په خوارو مزدورو کې تیر شو مسله دا ده د ټولو خلکو ته پته ده او ټول ما ویني او پوره پته ده وته دغه حساب کتاب دی چې غریب یم کله یې مزدوري او کله نه سید کریم مې نوم دی او دا رېړه چې راکاږي دا مې زوی ماشوم دی زمن خر مر دی او صدرک گنجائش نه لګي کلی کې هم کور نشته دلته هم نشته داسې حساب کتاب دی او کلی کې هم د خلکو قرضدار یم او دلته هم قرضدار یم او په خپل هم بیمار یم زه غریب یمه زما د خپلو وزیرانو نه د خپلو شتمنو نه دا درخواست دی چې زما امداد